بلوچستان وطن بلوچ هاست. افغانستان وطن افغان هاست. اما پاکستان وطن کیست؟ هیچ تاریخ و تمدن ندارد. دا خبرې بلوڅ پیغلې سید را اقبال نن د سنبلې په نهمه د پښتنو او بلوڅو د پیوستون په ورځ کابل کې د قومونو او قبایلو وزارت لخوا د جوړې شوې غونډې پر مهال وکړې. نوموړي وویل د پاکستاني پوځیانو له لوري د بلوڅانو نسل وژنه روانه ده. هغې زیاته کړه چې بلوڅان د افغانانو مرستو ته اړتیا لري ځکه افغانان خپل دولت لري خو بلوڅان بې دولته ملت دی. د بلوچستان نېشنل مومنټ غړي صدر اقبال په وینا پاکستان هڅه کوي چې د افغانانو او بلوڅانو ترمنځ دوستۍ ته زیان ورسوي خو دا هڅه به خوب پاتې شي. ما خلاف نسل کشی بلوچ به صدای شما نیاز داریم. هزاران جوانان ما کشته شدند و به تعداد هزار در زندان به شکنجه ارتش ظالم پاکستان قرار دارند و روز وجود ندارد که سرزمین بلوچ از سوی پاکستان آتش باران نشد. جنبش ملی ما باور می دارد که یگانه راه بیرون آمدن از وضعیت کنونی افغانستان و بلوچستان آزادی و استقلال بلوچستان است. استقلال بلوچستان کمر پاکستان را میشکناند. استقلال ما در منطقه انقلاب را برپا می نماید. پس بیایید صدای ما باشین، وظیفه دوستی را انجام دهیم. سکال په کابل کې یاد ورځ په داسې حال کې نمانځل کیږي چې د غونډې د ګډونوالو په وینا په سیمه کې د جګړې اکثره قربانیان پښتانه او بلوڅان دي. د قبایلو عمومي مشر زرجان شینواري د خپلو خبرو پر مهال وویل لر او بر پښتانه او بلوڅان سره یو دي او هیڅ څوک یې نشي جلا کولی. هر څوک دا فکر کا زه وایم چې مونږ اکثریت پښتانه کوز یو مونږ تر اویا میلیونو پورې پښتانه کوز ژوند کړو. زمونږ د سرنوشت فیصله هیڅوک حق نه لري چې زمونږ په سرنوشت باندې لوبې وکړه. مونږ کله هم په دوه حصو نه تقسیموو. زه درته خو د پاکستان او افغانستان ترمنځ روانو حساسو او ناسمو اړیکو ته په کتو سره کابل کې د داسې ورځو لمانځل څه پیغام لري؟ د سیاسي چارو کارپوهان د افغان حکومت له لوري د دغه ډول ورځو لمانځل پر پاکستان یو ډول فشار بولي. په داسې حال کې چې په نړۍ کې حکومتونه او ملتونه له نورو ملتونو سره خپلې اړیکې تاریخي او کلتوري اړیکې را ژوندۍ کوي او دې چارې ته د ولسي ډیپلوماسۍ د مهم ابزار په سترګه ګوري. د افغانستان حکومت د پښتنو او بلوڅو د یووالي د ورځې لمانځل د ګاونډیو د مزاج تابع کړي ده او دا ورځ ډېره کمزوري او داسې په دې شکل لمانځل کېږي لکه یو قاچاقي عمل کېږي. په داسې حال کې چې دا یو ډېر مستحسن عمل دی او د سیمه کې د سولې او د مینې او قوت د ترویج په برخه کې د ټولو لپاره مرسته کولی شي. په افغانستان کې د پښتنو او بلوڅو د پیوستون ورځ له 1928 میلادي کال راهیسې نمانځل کیږي او موخه یې دا ده چې دواړه ولسونه به په سختو شرایطو کې یو د بل ملاتړ کوي.